أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله مولانا العظيم ماہ رمضان دے رحمت نراوریگی ماہ رمضان دے رحمت نراوریگی ماہ رمضان کے سوالونہم قبلیگی زمال اسلام عزت مند مسلمانان لو د ماہ رمضان شریف عظیم و قدرمند میاش مبارک شروع دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی تاسو په ماہ رمضان کے استغفار ډیر وائے او په دریو طریقو باندې استغفار ذکر شوی دی رنبے طریقہ دا یادول پکار دی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کم از کم ہر مانزہ پیسل کرت ویل پکار دی 100 مرتبہ ہر نماز کے بعد ویل پکار دی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ دا پیو طریقہ باندې دی پدیمہ طریقہ باندې دا سر استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ چی استغفر اللہ تعالی لفظ پکی راشی دی سر رزق فراہ کی دا پیسو کمبت نہ پیدا کیگی دا رزق کمبت نہ پیدا کیگی او سوچ استغفار په ماہ رمضان کی وئی نکر د دریاب د زګمره گناهونه وی او یو کرت په محبت او په مینوي چې استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه الله تبارک وتعالى ول تمام گناهونه ختم کی دا شان د رزق کمی وی او ثابت کاله په کمبود د رزق کې تیر کړي دي فقر و نقصان سر مخو نہ په ماہ رمضان کې چې یوزل وی استغفر الله تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ ثابت کال بالله تبارک وتعالی د رزق فراہ کوي نو کم از کم 500 کرتے 313 مرتبہ صوفیہ کرام بزرگان علماء صلحاء اتقیاء دای طریقہ دار چې تاسو استغفار 313 مرتبہ آئے نو دا پاکی برکت دی 313 مرتبہ استغفار ویلو کے چدا دا صوفیہ کرامو طریقہ دا دے سرا رزق فراہ کیگی ثابت کال برزق فراہ وی او چکم قرب الہی دی چا اللہ تبارک و تعالی اور بعد انسان نزدیکیگی اغدا سے استغفار دے ہاں استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ واسألہ التوب مصر راغلی دے اوکے اسرے دغا الفاظ نشبیرین بیائی داسی ہوچی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ دونوں پورے ویل پکار دے ہاں 313 مرتبہ قرب الہی انسان تا ملاوے گی پدے باندے اللہ تا نزدیکت پدے حاصلے گی گناہون بر باندے محوکی گی بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائے چھ حضور پاک مبارک بکل و دکیدہ نسل کرتا استغفار بے ہاں مخاوے نو اماوتی دا اللہ محبوب پیغمبر تاس استغفار ولی وے استغفار ہو با آغا خلق وی چھ گناہنگاری استاسو دا خاطر و استاسو دا مخو اللہ تبارک و تعالی خلق تب دنیا کے دا جنت زیری ورکڑی دی یہ حضور پاک علیہ السلام او فرمائل چہ دا مومنان مورے استغفار ویلو باندې انسان اللہ تا نزدیکی گی او دا د امت د پر تعلیم دی چې د الله محبوب پیغمبر استغفار وای نو موږ په طریق ولا سره پکار دي استغفار وایو
استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه محبوب علیہ السلام فرمائی تاسو استغفار پر رمضان کے ډیر وای سوچ ډیر استغفار پر رمضان کې وي ثابت کال به رزق فراخ وي د رزق د کمبود نو د نقصان نه بده محفوظ وي په وجه استغفار ویلو چې دې کې دون خوان او لذت او برکت پروت دی استغفار خامخا وای د شپې ورځې دي دا اول اشری مبارک شروع دي استغفار وای الله تبارک وتعالى په خوشاليږي اللهم صل علی محمد وبارک وسلم علیه